لیدونکو سلامونه او ښه چاره. نن زه غواړم چې تاسو ته په پخلنځي کې کبان پخه کړم، او دا کبان سالمون ورته وایي په نړۍ کې، خو په نړۍ کې ورته لاکس وایي. غواړم دا کبان زه نن تاسو ته له سبزیجاتو سره پخه کړم، ترکاریانو او سبزیجاتو سره. البته څو رقمه پخیږي، څو ډوله ده، خو دا ډول یې زما ډېر زیات خوښ ده، چون زه په کور کې دا رقم ډېر پخوم او خوندور او اقتصادي راځي. ایدې لپاره موږ ضرورت لرو سوس د مایونیز، رقم لکه دی موږ هغه د چکني غوندې شکلې ده، البته خو چکني نه ده، پستو دلته په ناروژي څه به ورته وایي. ټوله مواد پریزه کومه او بیا به په ډېر لږ او لیدونکو کمپامي ما کدو هم له پوست سره ریزه کوم او تور بانجان هم دغه سره له پوست سره. لیدونکو دا بروکلی سره موږ اکثر دغه بیخې سره ایسته اچو، اما نه دا باید ایسته وانه اچو، دا هم سره کو خوندور راځي. دا هغه څه بې لږ څه لږ دا سره ایسته کړو. ګوره همدا اوسه د سره رومي بانجان نه ور اچوم، په هغه اوبه کوي د دې لپاره او لوابداره راځي، دا باید لوابداره نه اوسي. تاسو فکر وکړئ چې د ګازرې به خوږې پکې راځي، نه خوږې نه راځي. د دې شیانو سره چې زه سره کړم لږ مالګه لري، ډېر خوندورې راځي پکې. پیاز په جای د دلته په افغانستان کې فکر کوم نسته، پوره ورته وایي دلته. موږ پیرکي هم له دې نه پخو دا ورچوم، دا کله چې غټه مریزه څه خیر ده، لږ ښکاریږي په ظرف کې. لیدونکو په دې کې ما څه د مسالې د دوه رقمه مسالې مې ور واچولې، او لږ څه مایونیز، البته ماینوز به اوس دلته په سره مو وهم، او د پیستو سیمه وویل همدا، لیمو، مالګه، او البته لیمو مې ډېر پکې اچولی دي. او دا باندې به اوس کبان اخته کړم. اول سوره قامه پخیږي کاینده کې ان شاء الله تاسو دا خوښ صورت ولیکي، بیا به بل وخت اوس البته اوس خو عوامي مرس پرز ګرمیږي، زمي ته به له خیره سره کسو بیا بل ډولونه مايان هم پخه کړم. کی نور به بیا په ترکاری کې سبزیانو کې استفاده ځنه وکړم. تاسې مې اوس په اخته کړل په دې مسالو کې چې یو لس دقیقې مې پرېږده، او تر څو چې زه سبزیانې سره کوم دا به یو څه دغسې پرېږده. تور مرچ هم که غواړی پکې واچوئ، دا تازه دڼیا او لږ څه هم شیویت مې په سر ور ودوړول. دا به اوس پریږده، اوس یو څه به اخته هم سي.
لاکس ما کبان زه هیڅ کله د څو ساعته یخته نه پرېږدم. البته تازه ما هیڅ وخت لمه هغه بیا یو څه غواړم سې لږ ډېر رخته سي. اوس به نو په یو کړایي کې دا ما واچوم. که تاسو خپله خوښه که جلا جلا هر شی سره کوئ او په یو ظرف کې ږدوئ چې بیا خیر کوئ سره ګډ کوئ او که داسې د ماغانې د قانع کوئ ما ټوله یو جای سره کوئ. البته دا مارګرین دی او مارګرین پکې کم دی او غوړي پکې ډېر دی. نو زه همیشه سې د سبزیانې سې د پامدې کې سره کومه د یو رقم مخصوص بوی دی او خوندور ده ښه پکې راځي زما په نظر. خپل خوښه مو په زیړ په عادي غوړو کې تاسې کولی شئ چې دا کچالو چې د لږ څه د څه سره واوړه راوایړوم لږ نرم غوندې شي پس لږه به بیا پېکې د ترکاریانې واچوم. لیدونکو دا د کچالو مې سره کړل. اوس مې دا نورې ترکاریانې ټوله ور واچولې او دا به هم په دې غوړو کې لږ څه سره کوم یو څه لږ څه سره سي او بیا ټوله سې ده په قالب کې اچومه او په داش کې ژوم په داش کې خپله پخیږي نرمیږي. مالګه مساله هیڅ شی مې دلته ور وانه چول د دې له خاطره سې دا مې ټوله سې ده دلته مخکې جوړ کړم. هم مې په کبانو کې واچول او هم سې ده بیا دلته سې دا ټوله په قالب کې اچوم په داش کې ږدم دا په یو ناشکه نه کاسه کې نو بیا یې هغلته دا یې په سر ور اچوم. لاکس ډېر خوندور ماهی ده. ډېر زیاتې فایدې لري. وایي اومیګا 3 لري، پروټین لري او یو کمال یې دا ده چې نور مایان چې ده اکثره هغه لري اغزي لري او دا لاکس ده اغزي نه لري ټوله سره غوښه ده. البته لږ څه قیمته ماهی ده خو خوندور ده او پخلی یې اسانه ده. اوس خو بالادیتې ګرمیانې دي، هواوې ګرمې دي. انشاءالله که ژوند و د ژمي خواته به زه بیا تاسو ته څو رقمه د کبانو در وښومه چې په غوړو کې سره کوو په داش کې پخوو او حتی جالبه خو دا ده البته موږ ته اوله کې ډېره جالبه وه نارویژیان د کبانو سوپ جوړوي البته د لاکس. یو وارې یو میمانی موږ ته کړی وه یو دوستان هم دي نارویژیان دي نو دا وایي د کبانو سوپ چون تاسو خو وایي نوره غوښه نه خورئ دا کبان خو به خورئ نو دا لاکس سوپ یې جوړ کړی و بیخي م نسوای خوړلی ډېره راته سخته وله بیا مې خپله په کور کې دوه وارې تجربه کړه باور وکړئ داسې خوند وکړه موږ ته بیخي داسې تعجب معلومیږي وایي د کبانو سوپ به سره کوي اما باور وکړئ چې ډېر خوندور و که تجربه یې کوي زه به یو وارې پوخ کړمه شاید تاسو به خوښ نه شي خو که بیا یې تجربه کوي بیا ډېر معلومیږي ډېر زیات خوندور ده. ښه لیدونکو ادا چون غوړي ما ډېر کم ور اچولي ول کنه نو اوس دلته سې دا باید زه یو اسماز یو دوه قاشقې اوبه ور واچومه او سر به یې پټ کړمه سې لږ څه دم غوندې سي. اوبه مې ځکه مخکې نه وویل سې ضرورت هم نشته ورته خو دا چورما یو څه غټ غټ ریزه کړي دي نو وایم سې داسې نه سې بیا خام غوړي سې ګورې ډېرې کمې اوبه همدغه بس دی زه فکر کوم دومره نور دا بس دی. اوس به سر پې کېږدمه او داسې یو 15 دقیقې چې لږ څه دا ټوله مواد لږ څه پاسته غوندې سي. لیدونکو دغه ده ډېر ښه یو رقم سره نرم سول او سره سول. البته درنو دوستانو که تاسو غواړئ سې او خامخا البته په اشپزی کې د ما په نظر سې څوک مینه او محبت لري باید حوصله بسره ولري که سې کم غوړي مې استعمال کړي که غواړئ سې داسې زر زر سره سي او وایي سې په ډېرو غوړو کې هم سره کولی سې ده او په دوه مرحلې کې هم کولی سې که ظرف هم کوچنی او بیا وروسته ځینې غوړي البته ایسته کوي چون داس غوړي خو معلومه خبره ده سې ډېر ضرر لري او بیا ما البته دا تقریبا لکه د زیړو غوړو غونې البته دا نور غوړي مو سره ګډول. هو یوه بله خبره وکړمه دوستانو تاسو باید زه بعضو شیانو کې زه تاسو ته د مارګرین یا د کوچو ووایمه
البته موږ دلته په اروپا کې هوا ډیره یخه ده او ویټامین ډی مو ډیر کم دی، په نو بعضې شیان زیاتره موږ په دغه رقم کوچو کې پخوو، خو کم وراچوو البته ډیر نه د دې له خاطره. اوس به دا مواد ټول سره په دې کاسه کې واچوم. مصالې مې لا نه دي ور اچولي، دومره ښه بوی ځي. تاسو خپله خوښه که په دې وخت کې مصاله ور اچوئ، خو دا مصاله د ما مختلفې دوه رقمه مصاله ده، ورسره سې د هغه د لیمو اوبه دي. ګورئ څومره ډېر د لیمو اوبه ور اچولي دي. که سرکه هم ور اچوئ خوښه مه، خو سرکه ډېر ضرر لري. دا ترکاریانې دومره خوندورې راځي که بیخي نه مایي و سره نه غوښه یو سره هم پاخه یې کوي، ډېر زیات ښه خوند کوي. ګوره ټوله شان څومره غټ غټه بېزه کړې ول، څومره اوبه یې وایستلې پشیدي سوله. اوس به په دې ظرف کې به یې واچوم. کانسر ډیر زیات ښه بوی ځي، ډیر زیات. هانی نخري نه خوښیږي که تاسو یو څه زحمت ورکړئ او دا شیان دغسې لږ راکې سره کوي او مالګه پرې واچوئ، ورته ورته لږ لیمو پرې واچوئ، همداسې ورکړئ که څه په مزه یې خوري. لاس مې ګورئ دلته همیشه په داش کې سوځېدلی، ډېر احتیاط کوئ تاسو. لیدونکو کبان تیار شول، له رنګه خو ډېر خوندور معلومیږي، بوی هم ډېر زیات ښه ځي. ورسره ترکاري هم تیاره شوه، پخه ترکاري په سر مې سلات هم ورته جوړ کړل. نو خدای دې وکړي چې تاسو د ما د دې طریقې د سالمون پخلی خوښ سوئ، او ما لکه مخکې چې وویل زه به په آینده کې هم څو رقمه نور د مایانو رقمونه هم سرې ماهی له سبزي سره، سبزي پلاو سره، او ماهی څو ډوله نور هم پخیږي، زه به په آینده کې تاسو ته رقمونه دروشم. نو په دې هیله چې تاسو دا ویډیوګانې د ما خوښې سي، او د تاسو د نظرونو پیشنهاداتو ته زه سترګې په لارې یم. لاندې د ویډیو یې راته لیکئ، ویډیو لایک کوئ، سبسکرایب یې کوئ، چې زه مطمئنه سم چې دا ویډیو مې مشتریان لري، څه خوښیږي. نو تر بلې ویډیو پورې په خدای هم سپارم، عبادتونه.